السلام علیکم. زه فواد باچا. تاسو به خیال کړی یاره چې په دنیا کې ډېرې کمپنیانې دي او ځینې داسې کمپنیانې چې هغه په امریکا کې دي او هغه په بلیونو ډالر راغی د دنیا د ټول نه مشهورې کمپنیانې دي. په دې رپورټ کې به اوس تاسو ته موږ ښیو دا راغلی دی اګین د visualcapitalist.com نه. په دې کې به زه تاسو ته اوس ښیم او موږ به ګرځو ګپ شپ به بلګورې لګو چې یاره دا کمی کمپنیانې دي او د هغې دومره انکم چې دی د انکم کم ځینې راځي او د کم سیټ نه د دومره پیسې دا راغی چې په دنیا کې هغو مطلب دا دی چې خپل یو نوم او نشان چې دی هغه راښ کړی دی. برابر نه شو دلته اوس دلته موږ رالو دې کیپټلسټ را نه شو ښه اوس تاسو دلته ګورئ وایي دلته اوس وایي چې په 2021 کې دا بیگ 5 کمپنیانې چې کومې دي دومره اکانومي دومره پیسې دي جنریټ کړي 1.4 ټریلیون ان ریونیو. پوه شوې په ګټه یې کړې ده ګټه بای ګټه وایي that's more than Mexico entire GDP. دا پنځه کمپنیانې دومره غټې د دې دومره پیسې دي که نه چې هغه ته انټایر میکسیکو کنټري نه ده کنټري چې د هغې غونډ هر څه چې راجمع کړي د هغې نه سیوا پیسې دي رخ کړي دي. Imagine man که تو اوس دې خوا وګورئ د برازیل جی ډي پي چې کومه ده هغه ده 1.4 ټریلیون ده. الفابet چې دی 1.4 راغی ده پنځه چې دي د پنځه دغه راغی ګورئ د انټایر سپین جی ډي پي چې ده 1.3 ټریلیون ده. انډونیشیا چې ده 1.1 ده. نو مطلب دا دی 1.1 هلته دی. او مای ګاډ مین دا خو د مسلمانه دا پنځه کمپنیان چې دي د سپین د ټول سپین نه هم سیوا پیسې راغی. سپین څومره غټ ملک دی که نه. چیک اټ آوټ. اوس امازان چې کوم دی نیټ انکم هغې ته ویلی کېږي چې ټیکسونه میکسونه امپلویز خرچه هر څه د هغې نه ټوټل لر کړي او هغه پیسې په ګټه چې کوم یې ګټه هغې ته ویلی کېږي نیټ انکم. هغه نیټ انکم چې کوم دی هغه دی 33.4 بلیون ډالر. that's a lot of money my friend. پوه شوې a lot of money. نو اوس زموږ سره امازان چې کوم دی د امازان سټور د دې پیسې د کم ځای نه راځي د هغو ریونیو د هغې بریک ډاون چې کوم دی دلته مخکې تاسو وسینئ. اوس ګوره د امازان انلاین سټور چې کوم دی د هغې نه راځي 47.3% د هغو پیسې ده. نور تھرډ پارټي چې کوم دي هغه ایپونه دي یا داسې نور څه دي هغه خرڅې د هغې نه 22% پیسې د هغې راځي. ها شپینګ شو نور داسې مطلب دا چې اوس د دې خو امازان پرایم هم دی که نه خو کله د دې اکثر یو پی ایس او فیډ ایکس او نور داسې کمپنیانې والا ټي سی ایکس دا نور چې دي نو هغې له هغو سره پارټنرشپ وکړي نو هغې نه ورته راځي 22% اکانومي د هغو راځي. امازان ویب سروسز چې کوم دي دا د کمپیوټر بیس دغه کې دا هوسټینګ موسټینګ سرور چې مطلب ډیټا سینټر یې داسې دي د هغې نه ورته راځي 13.2%. او امازان پرایم چې کوم دی دا amazon.com د تاسو لاړ شئ او څه شی تاسو بیا ځان اډر کوئ هغې کې تاسو فري شپینګ کوي ځکه تاسو ممبرشپ هغه صحیح هغه 6.8 دی. ایډورټایزمنټ سروس چې کوم دی ایډورټایزمنټ دې کوي هغه 6.6 ریونیو ده او فزیکل سټورونه چې کوم دی هغه د څوک پلی شي نو هغه 3.6 ښه. اوس امازان چې کوم دی نو یو خبره ته وکړم امازان هول فوډ هم هغسې دی دنیا شی نورې هم هغه کړي دي خو دا صرف دلته یوه صرف په دې کمپنۍ باندې فوکس کوي امازان صرف دومره جنریټ کوي. جب بیزو چې کوم دی دا اونر چې کوم دی دا ډېر شی نورې کمپنۍ دی چې ټولې راغونډې کړې دی نه بل څه شی راغېږي. اوس زموږ سره ګوره واو ګوره دلته لیکلي 40% ای کامرس سیلز او ای کامرس دا کم پلیټفارم چې کوم دي په امریکا کې دا ټول امازان باندې رن کېږي. زموږ سره اوس نیکسټ کمپنۍ چې کومه ده هغه ده ایپل چې کوم دی دې راغی د دې نیټ انکم چې کوم دی د امازان نه ګورې سیوا راځي د دې 33 دی نه د دې دلته 94 راځي. دا هغه پیسې دي چې دا ټوټلی صرف ګټې ته پاتې شي د دې نه هغه ټولې پیسې ټیکسونه شفټونه هر شی د دې نه لرې کړي نه چوړې کړي خو مسلمانان 94 بلیون ډالر that's a lot of money. اورې د دې چې اوس دي نو آیفون چې کوم دی هغه راغی 52.5% آیفون پیسې دلته کوي. آیپیډ چې دی 8.7 دی میک 9 پوینټ دی دا خل د ټول نه سیوا چې کوم دی نه آیفون دي پوه شي دا ویربل چې کوم دي دا ګړۍ مړۍ شوي دا هیډفون دا دومره نه راغی دا هم بیا خیر د 10% میک کو دي نه هغه دي ښه دي. او د دې بیا ګوره میوزیک سټور هم دی پلی سټور هم دی ټي وي هم دی دا ټي وي چې دی نه هغه هم 18% راغی. واو دا خو پکې ده زه چا سره ګوره دغه شته اپل ټي وي کوم ما ته پته نشته ما چې نه یوز کړی پرسنلی دا به څومره
اوس ګوره د هغې نه بعد راځي زموږ سره الفابet چې کومه ده دا یو غټه کمپني ده او دا چې د ګوګل چې کوم دی د دې الفابet سره یې پوه شوې د الفابet چې دی اون کړی دی ګوګل جیمیل او ګوګل میپ او ګوګل ایډس او په دې کې ګوګل او ادر شي تقریبا کنه نه نو دا به تقریبا یو 30-40 اپونه به ونه کې راخړي دي نو الفابet چې دا پیرنټس کمپنی ده د ګوګل څنګه چې اوس مونږه فیسبوک وای میټا کنه میټا چې کوم ده نو فیسبوک اوس د میټا نه لاندې راځي نو دغه شین دغه ریوینیو چې کوم ده 76.0 billion 76 billion دغه ریوینیو ده واو مای فرند 86% nearly 86% ګور دلته لاندې دیخوا راشي ګورئ دلته وای 86% سرچ په انټرنیټ باندې کم دی نن سبا کنه هغه ټول په ګوګل باندې کیږي that's a lot of money او ګوره ګوګل ایڈورټایزمنټ دی رن کوي یوټیوب ته د سره دی کنه دا ټول پیسې مې دي دغه کوي یوټیوب چې دا ډېر پیسې ګټي خو ډېر ورکوي هم نو ځکه هغه دا ټول په یو لغه کې استعمال شي بیا مې را کافي زمونی سره او سر نیکسټ راځي مایکروسافت چې کوم دی دا اجور چې کوم دی دا اجور کنه دی دغه سره مقابله کوي د امازون ای دبلیو اس سره اجور هم دی خبره قاعده کلاود سرویسز دا پروواید کوي بیا افیس چې کوم دی نن سبا خاري او که زما په خپل تاسو افیس استعمالوي او باقي کې دنیا شي نور کلاود سیستم دی هغه 23% دی وینډوز چې کوم ده هغه هم سرپرایز وینډوز چې دا هغه لګي پیسې راغی ما خو یې وینډو وړي پیسې راغی خان د گیمینګ اون دي سره د لینکډین هم دي سره د سرچ ایډ دی او انټرپرایز ډیوایسز دی سرفیس دی واو دی 22% چې دی نو هغه ګودل دی یو سیټ راشي اوس ګورئ دی دا نو 36% چې دی امازون دی ادر شي دی 33 دی مایکروسافت 22 دی او ګوګل چې دی نو هغه 9% د کلاود بزنس چې کوم دی هغه دی رن کوي اوس موږ سره ګورل دلته راځي لاست میټا چې کومه ده میټا راغی د خپل ریوینیو چې ده 39.4 billion $. ده it's a lot of money my friend. Wow. Yeah, there's a lot of money. Look, but Facebook advertising چې کوم دی ګورئ فیسبوک په خپل پیسې نه منه راغی ګورئ 2 other راځي دی او صرف په فیسبوک په ایڈورټایزمنټ باندې پیسې راغی او د فیسبوک ایڈورټایزمنټ چې کوم دی هغه دی 97.5%. That's a lot of money my friend. Wow. ګورئ لکه دا سوچ وکړئ کنه د دې چې 2.9 billion چې دی منثلی اکټیو یوزر چې دی هغه د سره لکه د دې فیسبوک نه بیخي لرکېږي نو اکټیو یوزر چې دی 2.9 billion دی او زما په خیال چې کم چې اناکټیو څوک چې راځي او بیا خېږي نو هغه زما په خیال چې هغه کنه نه دغه یو 7-8 ته تقریبا نن سبا نږدې شي زما خیال ټول پاپولیشن نشي تور ختلای نن سبا نور به کې خیر دومره ډیپ نه ځو او تاسو دلته وګورئ نو کمپنی چې کومه ده اپل چې کومه ده هغه گروث 33% چې دی دا کمباین دا ټوټل 15 کمپنیان چې کوم دي چې کمباین کې 1.4% ریوینیو راغی اپ ریوینیو نو ریوینیو چې کومه ده په 20 کې دی راخړي 1.1 او په 21 کې 1.2 په 22 کې خو به د حد نسی اوس راخړي روان دي به بار باندې نو دا زموږ سره دی بای دا ټولي غټي کمپنیان چې کوم دي دا ټوټل د دې کمپنی دا ملکونه چې کوم دي دا سینې راځي کومه ښه کېدې شو د دې ملکونو نه دا سیوا پیسې راغلي د ټول ملک پیسې چې کومه دا غینه دا 15 کمپنیان صرف د امریکا دنیا شې نوري کمپنیان دي او دا 15 کمپنیان دومره پیسې راغلي امين اسی دې سره سوچ وکړئ کنه اسی سره وداریان شي اوري دا کمپنیان چې زما په خیال چې دا پاکستان جی ډي پی بس یاره زما په خیال چې دا یو کمپنی چې دا په ټول پاکستان نه سیوا پیسې راغی زما دا حل دی